استاوا د يرځي چې نبي واده ګوره د پاريانو کومک ساماینه د مرمر ساماینه د ایجه ساماینه د ټول خندان ساماینه دی نه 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 خدای دې نگی زما ماینه وته کوي ته یو ول د یو ول سم ډیر ماینه غانې کوي په اسلام کې څلور دي ته یو ول سم ډیر کوي کیسه کې مکی غواړي اوس یو اوس یو بل شسته انجری درته راوخم بلا غج ماینه دی روانه دی روانه ته خښته وبنه بدل جوړه کم وینه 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 ما پیدا چې دې بل چاته خو نه ګورم چې زه نه یم بیا نو دا څه دا سره کې جامع چې ولیدا زینې دې ټول ښکاری ها بس هم دقه سکینه ماشاء الله اوس ښکاری کای سوال مل ګور ډبل ټاپ اوکي هيا لا یو څوک را اټ کا کې را اټ ک نن خو زما زه په جامو کې نه ځم نن یوسف را اټ ک ما ته تول زه د یوسف دوه ګیمه مې جوړ یوسف نه ملو به وګټلې و تختې دلاړ ته ما ته ته یلس یوسف الله سواره ولې ما د یوسف سره اټ ک زغورم چې ګیم سره وکم ما سره و زما په مین اکاونټ کې هغه بلاک شو زما هغه اکاونټ بلاک شو ما جنگ سره کړ ته شرمېږي نه چې ځان نغټ غټ سړو سره خبرې کې نو هغه مې جنگ سره کړی ولو آی ډی مې بلاک شو لا اوس مې دا بیک اپ اکاونټ کې دی هغه کې نستا پدای کې نستا تو مرمر راواله مرمر شته یا مرمر نه راځي ولی هغه مو سره جنگ کړی دی دا قسینه زما بني زما خزي ټول خپل کې جنگونه کوي توبه وکړه شرم وکړه ګایز دا بولتا په کوسه هیل سلام علیکم هاي افریدی د ټولو دوستانو نه من ته ودره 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 یو شایسته انجلی زو ګورم څوک ته او د ټوپونو ته مزړی کیږي دی اوس پنی نه ونه لګي ګم بیا به شیراز را واخلم شیراز ریکوست را لګي ګاندی والا سره خبرې وکړم راوینه سلام علیکم یا ولی الله یا حبیبی مرحبا مرحبا پام کا یو رز بجا ډوکی مات سی ولی الله را څنګه خې جوړه تکړه برابر ولا ته ما چې دا پلاستیک نه جوړ شوی دی وا ای زه دون خدای د مرګ نه بچ کړم پور کوټی واره باندې قسم په الله سود پیل مرګ نه بچ شوم با صدقه وکا صدقې مې وډېرې ورکړې دی یا د فریال څه سند کا ها فریال غریب څه سند نه نه الله نه ستا په شکل شراز فریام ډېرې هغه دا ولی ولا ډکمک واخله ډکمک و ډکمک راخ ته ډکمک راخ ته ډکمک راخ د ماینه د دمې والا ډکمک دې و هغه د ګرل فرند و چې زرا عالم د د مخ د کشنانو مور و ته غره واخله صبر وکړه انا ډکمک ورته وای چې مې سره دوه بچي ها او ما په یاد دي لایو دا ما ته نه کې ته ورته یو مست یو مست زمان درته ولا